ما د یو چا څومره عزت کولو ما ورسه څومره محبت کولو د چا شعرونه را یادېږي مې څوک په دې زړه باندې ورېږي مې حالاتو راکه که بخت راکه هر څه چې وګزار سخت راکه حالاتو راکه او که بخت راکه هر څه چې وګزار سخت راکه ما د ځان نه یوه جینۍ ګرانه وه ما ته په هر لیول سپوږمۍ ګرانه وه مونږ به رښتونی محبت کولو مونږ به د یو بل ښه عزت کولو خبرې مونږ به تر سهار کولې یا به غرمه یا مازدیګر کولې بس زندگی وخه په سور تېرېده کله بهر او کله کور تېرېده کرل ریبل به مې په زړه کې کول سوچونه ډېر مې په کاله کې کول چې مور او خور ته څنګه ووایم د رښتې رور ته څنګه ووایم چې ماله دغه ګلالۍ واخلئ ماله ضرور سپینه سپوږمۍ واخلئ د مخ سرخي مې ختمېدله رورو ځواني مې خدای ګوتوړېدله رورو بس لنډه دا چې یو صحت ګران و بغیر له دې مې محبت ګران و آخر مې زړه کلک کړو وینا مې وکړه بس خپلې مور ته ښه صفا مې وکړه ما ورته ویلې خفه کېږې به نه زما مورې هم قارېږې به نه په دغه چم کې مې جینۍ خوښه ده مورې زما دغه سپوږمۍ خوښه ده چې څومره زر وي راله کور وکړه یا یې په خپله یا په خور وکړه مور مې ویلې غریبي ډېره ده زمونږه زویه هم دستي ډېره ده شال د شړۍ سره سمیږي نه خوله مې دې خلکو ته جوړیږي نه شال د شړۍ سره سمیږي نه خوله مې دې خلکو ته جوړیږي نه ځکه چې دا ښه معتبر خلک دي زموږ نه ښه ډېر مټور خلک دي ما ورته ویلي زما ګرانې مورې سبا ورځه په دغه لارې مورې هغې ویلې زه ورځم زویه تا به سبا شپه خبروم زویه زه غلی غلی دروازې له رالم بیا مې یارانو له حجرې له رالم زړه مې ناشنا غوندې درزا کوله د خوشحالۍ نه یې هوا کوله شپه لکه کال و تېرېدله نه په ما اشنا سبا کېدله نه د خوشحالۍ نه مې ټپې وکړلې سمې رالانډې څه اوږدې وکړلې الله دې مور او پلار رضا کړه چې په خبره کې څه ول نه راولینه که مور او پلار یې خدای رضا کړه که مور او پلار یې خدای رضا کړه د ماماګانو به یې ځنې ونیسمه په زړه مې بل شان غم لګیا دی د خوشحالۍ غوښې تې خوري د غم پرېږدي نه الله دې تا لري خوشحاله الله دې تا لري خوشحاله که په ما ټول عمر د غم وي تېر به شي نه سهار شمور مې په جرګه ورله ومه خوشحاله تر کاله ورله زه هم روان شوم غریبۍ له لاړم یو څو غټانو له دیاړۍ له لاړم دیاړي چې ختمه شوله کور ته رالم زه سانیولې خپلې مور ته رالم مور مې بې سوره وه خفه ناسته وه څه وارخطا غوندې نازړه ناسته وه د جینۍ مور او پلار ترخې کړې وې خبرې ګډې وډې سرې کړې وې د مور په مخ مې بارانونه راتلل د اوښکو سم پرې سیلابونه راتلل راته ویل چې په قلاره کښېنه زما بچیه بس دی خانه کښېنه پیغور یې نن د غریبۍ راکړو هم یې دادا هم یې ابۍ راکړو پیغور یې نن د غریبۍ راکړو هم یې دادا هم یې ابۍ راکړو بس لنډه دا چې مې ویزه وکړله قصه مې زر زر عجیبه وکړله د بل وطن مسافرۍ له رالم زه سعودي ته مزدورۍ له رالم هلته مې ښه بلا خواري کوله ما ښه په نره مزدوري کوله 2 کاله پس مې واپسي وکړله ما مې د کور په لور تعدي وکړله په خیر خیریت سره خپل کور ته رالم زه مې هم خور او هم مې مور ته رالم څه ورځې پس مې مور ته بیا وویل ما ورته غلې د لیلا وویل څه ورځې پس مې مور ته بیا وویل ما ورته غلې د لیلا وویل چې مورې بیا ترېنه پوښتنه وکړه یو ځلې بیا راله غوښتنه وکړه که چېرته وس راله سپوږمۍ راکړي یم لیونی که لیونۍ راکړي مور مې یو ځلې پسې بیا ورله د کور د خلکو په سلا ورله جواب یې دا و مسافر سړي له لور نه ورکومه در په در سړي له یو ځلې سم زه غریبۍ ناکام کړم بل ځلې زه مسافرۍ ناکام کړم مینه مې وبایلله سم خراب شوم د زړه مې وختل و غم خراب شوم مینه مې وبایلله سم خراب شوم د زړه مې وختل و غم خراب شوم د نن نه پس به نه یاري کوم نه به دا خوشې زندګي کوم او بې وفا تش وې زه دې هیر کړم بې وفا تش وې زه دې هیر کړم زه بې وفا نه یم چې تا به هیروم امیر سالار وی لیونی نه شومه امیر سالار وی لیونی نه شومه له ډېره غمه سپېلنی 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 نه شومه